तरावे अतदी और कशल दी नमात अफसोस पदे खबर राजी चे काश चे दे कौम के आलम वे नुदा मुश्किलात बनन दे कौम तनवे जक चिकम कौम के आलम वी अगर कौम तप इस मसला के मुश्किल नहीं आप देख पलड़ के खम उतमईनी कम कौम के च आलम ने भी और द आलम सरब याप के अकलम नहीं नागा कौम टोल उमर द मुश्किला तो शिकार हुई पहर कदम वर्त मुश्किल हुई पहर कदम वर्त तकलीफ नाजिदानु मुंग के दादवाड़ा निश्ता आलमम निश्ता और अकलम निश्ता द दे वजना वक्ती तौर द मुलाप बयान या पवैना अगर शेस्ता सुप समझ के रावस्तल दा ग्रान जक दे चो उस फर्ज का जुप यो मसला बांधी यो बासो कम औ कम खलक चे दे कायल दी चे तरावे अतरा काते दी नागबा दरता लगिया शी खपल दलाइल बवई नुतबवे ची यारोस चापस लार दामुला दे दे दाऊ या गदाऊ यो चापस लार नुदा चापस लार शु टकी ना खदा दे ची दा इलम सड़े पखपल अज़दक उस दा अल्लाह एहसान और गम मेहरबानी दा मुंग तई चापस दतलो जरूरत नहीं ज पोएम चितरावे सोरा काते दी बुनियादे सदे खत्मुना सो कोल पकार दी बुनियादे सदे द जुमे मुंस की गी और कन की गी बुनियादे सदे जपोई मात एस तकलीफ निश्चित तकलीफ कदे दे कौम तदे चदी द इलम और द दीन न लरी नुदहार किस्म मुश्किला तो शिकार अजीजानो बुनियादी खबरा दादा चिपदे में पोई कई चिमुन फर्ज दे और तरावी सुन्नत थी नो तरावी डेरे जरूरी शुए और कमूज डेर जरूरी दे ता सुवाए नन दुनिया के ओगोरा पतरावो के चार जुमात के दो जरा खलक वाला अड़ी उम्मा मालत के भी असार गोरा पर फर्सु के दो सफम नहीं नुदा तरावे जमुंग द मल्क चिदी दा बहैसियत इबादत न कई दी दासी ओ नखराओ यो चर्चा दाओ पदा गौरत बड़े मो यो टोपणा इम पसर की ओ से चल दे तरावो लरवाने मो खजे लजान खैया मोर ला या प्लार ला का ना तरावल रवाने मुंज बन कई काल टोल काल मुंज न कई पदे और जो क्या गम तरावो तो जुमात तराश न दे वजी ना मार जो कुछ न इलम शता दे कौम की और न अकल शता पकी न चे कम कौम के इलम और अकल द्वारा नहीं न अल्लाह दे दागे कौम मलशी او بیا چې کم خلق په دې قوم کې عقل پیدا کون کی هغه په خپل بی عقل ای نو خفت را خفت کای کو ند بیدار یو د بل د وی خول عقل خو به ډنډا در کې پیدا کوي ته زو ګورم چې ته مانه یو بی عقل پاتیش چې د مل ډنډا زما پلاس کې راشي تاکہ عقل راضی کنه راضی دا دا غوگونی پیس که دی لس لس لخت وام تا
تو گورا چه تا سبال تانا عقل من ببلوی سوک نی نو عزیزانو چه دا قوم رهنمایانو سردارانم بی عقلی او قومم بی عقل او بی علمی انجام بدا غا ملک سی زخو کلا خپشم پدی چه ددی قوم ملاتوب کول دادا سی شیده لکایو بزرگوی چه انجام محبت معلوم اگر ہوتا نہ دل ہی دیا ہوتا اور نہ پیار کیا ہوتا وہ قدمی نے انجام رہا تھا معلوم ہوئے نو نب میں زڑوار کڑے ہوئے اور نب میں مینہ کڑے نو دا قوم دا دے قابل نہ خاص کر دے مازیگر ٹیم کے دے قوم تماشا ہو گئی چاچے زان سرا اچار مچار روان کرے یا زن خلق کو پکے گلونا ہم غاڑا کیا چولی دے الکانو پکے گلونا غاڑا کیا چولی سے چل دے وہی روجہ ہی نہیں ہو رہی اچار دے و چٹنی دا و مربا دا و دای روان کری بیا پلارا دا دوی دا خبری لگی واورا دا دوی لا مجلس لگ واورا نو کتا دا سڑی زوئے او لگ عقل در کی نو تب دا محسوس اکی چه واقعی زپ سپو کی ہو سے گا دا سڑی زامن نی زپ یو نا اہل قوم کے اسے گا تو پخپل دا ماسلو وہ چی تو پخپل دا سینو وہ یو سڑے پخپل گڑی گی نو اب بلتا ہوئی چی دا تو بدکار کے تا سو خیال دا تمیز نیش کامی دے ہو کا شیخ دے ہو کا ملا دے ہو بس پلار روانی تب دا نوے چی دا بنی آدم روان دا انسانان روان دا بتا نماسوس کے تب دا ماسوس کے چی دا چرت زناور روان تاسو ہوائی دا تاسم کوائی دا دے گنڈے رو گتائے خرسی خرسی دا پلاسٹک کسوڑا کے گنڈے رہے خرسی نو آ گنڈے رہے یو چو شیخان دیا روجے نمخ کے زما مخ کی تتیری گی دا گنڈے رو گتا لاس کی نہیں بولی دی دا گنڈے رہے چخلے کے واچے ہوگا ٹھیک ہے نا دا خلے ورسا پورا وازش چه خلای وازشی نو بریتی پا یو لاری شی گیره پا بل طرف کا گشی سپیگمه بل خوارتی شی نو آقا گنده رایم خلاکی چولی دا شرکی گی و ماتم گول نو ورطا می اشاره و مال سواد سه رحمت الله علیه پلار روانو نو یو اندو یو لیدو چه اغد شپی لگیا دے رام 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 ستو آئی گرو کیے سات نام دا داغی وظیفی دی نو سواد سے بدر دو شیخان ور سرو نو مرگرو تاوی چه خال میں دا کنڈ پا مخ اولید جو نا دے خواری شی چه دیر نگ دی خالو نا مطلب داو چه دا اندو میں دا بت پا عبادت بانے پا نیمش پا کی اولید نو مسلمان دے خدای خوار کی چه دے دا حقیقی خدای عبادت پا نیمش پا کی نکی نو ماوے چه درے درے گزا خم گیری دی
او جامع مو څنګه چول او دا ګوتایم پلاس کی دی دا رواني او دا خلق درته ګور تاسو نه به خلق سبق زده کی ګیره چې سړی پری دی هغه د اسلام سیمپل شي سیمپل دا مانا چې د کمې کارخانه سیمپل خرابی داغ کارخانه مال څوک نه اخلي دا ٹھیک دا سیمپل چې د کمې کارخانه خرابی داغ کارخانه مال څوک نه اخلي نو ګیره دې پریخوا پټکی دې په سر دې جامې دې ساده اغوستی نو ته د اسلام د کارخانه سیمپل یې ته به داسې حرکت نه کوې چې تا نه خلک غلط سبق والي نو چې تا اوس ځان سیمپل دې اسلام جوړ کړی دی او پلا روانو شوړو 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 سپیږمې دې په یو ځي او خوله دې په بله ځي او ګیره دې په بله ځي نو جوړیږي خو د دې سره چې م دې ګیرې نه موسی نیسم او یو څو پټاخې م لګاو کما خو بځی نو ډېر په برو بزن کې ووته مال چې راپسې رانې شي خو خیر شو دا زمونږ د ملک د خواصو حال د خواصو نو چې کوم خلق ځان د قوم راهنمایۍ ته برابر کی او هغه پخپله کارغی نو اذا کان الغراب دلیل قوم اذا کان الغراب دلیل قوم سيهديهم سبيل الهالكين چې د قوم راهنما کارغی کارغه د قوم راهنمایي نو د کارغه لار کوم طرف ته ده د گنگای طرف ته نو چې کارغه پسې دی تب هم د گنگای د ډیران طرف ته روانې کارغه د شاتو طرف ته نه دي نو راهنمایان د قوم دا هم کارغان کارغه په باب د دین کې وي او که د دنیا کې راشئ زمونگ پا دور حکومت کی پا لندن کی او ڈانس کرے دے دا پاکستان جی نکو پا لندن کی آگا ڈانس دا سے شوے دے چھے ڈانس سو وقت کی شورو شوے دے نو پا دوران کی اول لپٹی کزی کری دی بیا چې لک سات تیر دے بیا کمیسونه ایستی بیا چې لک سات تیر دے بیا پرتګونه ایستی بیا چې لک سات تیر دے اغه نکر چلان دے د پرتګا غوندی اغه نکر ایم ویسته دے پدی رن کې ڈانس شوه دے او انگریزانو تماشا کړی دا او مونږ داغا جی نکو پلارانیو رونیو مونگ پہ فخر کرے دے چھے زمونگ بچائے او زمونگ خور چھے دا پہ لندن کے پہ ڈانس کے فسٹ رالا تاسو پہ دے شرمی دلی ملکی اسے داستاسو زمونگ ملک روجہ شورو دا تا دا تراو غم بڑے خدای دے خوار کا چھے خوار چھے روجہ شورو دا دڑم بنے اور جنہ د کرکٹ میچو نہ شورو دی داغ میاشت چپدی میاشت کے اللہ د ٹول و رحمتوں دروازے مسلمان تک لو کڑی د ٹول و رحمت او پا دا امیاشت کے ثابت امیاش با دا کرکٹ میچی او دا ترو آؤٹ پاکستان مسلمانان چی دی ٹولا شپا و ٹولا و رز دا کرکٹ میچ تناس او زبا سوک کزو اما چیز دا نگورم دا کرکٹ میچ ما سرا کور کے بٹی وی زب خپل ماشومانو تا پڑی چم پو کے دے چیلائی بچی دی پوئے بم نہیں پکی تلی بھائی ال تبے گوری کدا سے نہ تو خوب زان بچ کے تب خپل بچی سنگا بچ کے
نو ټول میاشت با دغه غویمه لگی دی آد رحمت میاشت پا دید علکانو پرون نابل ورد وی گتل چاو گتل ما ورتل چاو گتل پاکستانو گتل چانه او گتل وی سری لنکا دیکھا خواه آسٹی تیم گوری جو آسٹریلیا نه وی او گتلو نو دالکان خوشحال خوشحال ما ورتل چې د آسٹریلیا نه کرکټ میچ ګټل ډیر ضروری دی که خدای م هلاک کا کشمیر ګټل ډیر ضروری دی وای د بار ملک نه بیا د آسٹریلیا نه بیا تا په ټی وی باندې داری لے کی گی کروڑوں نہ روپے پدے خرچ راضی کروڑوں نہ روپے مصنوعی سیارے پتروری لے کی گی کروڑوں نہ روپے پدے خرچ راضی دا کروڑوں نہ روپے باندھے تو پہ او ٹینکو نہ او لنچرے والا او پہ کشمیر ورو دانگا دا دری سلوی اخکالا دا کشمیریانو حق کو گٹاو دا کشمیر ٹکڑا آزادہ کا بغیرت دابم در نداسی زی لکسنگا چی در نبنگال لارو کشمیر بم در نداسی زی تکی نوار تا سردار عبدالقیوم خان چی گیر گیر کی گیو کی نوار تا کن ارا ورز در که سو سو وجنی ارا ورز دا آغا اندو دے چی تاب ویل سل پاپڑ دا یو لور ننغا پاپڑ را پاسے دلے دے وغا لوڑی پتاسو منڈلے دے سچی دا آسٹریلیا نا پا میچ گٹلو خوش آلے گی بے غیرت قوما دا مسلمان دا خزو دا لونو دا بچو عبرو گٹا پا کشمیر کے چاگا ننم دا اندوانو لاندی پرتی دی تا سولا شرم ندر ننستا دا مسلمان لونا سکانو سرا پرتی دی وغین بچی روڑی لگیا دی تا چلو یا تورا که دلتنو یومی کشمیر مناوو ارتالو که ارتالو که نمونگ دا خریلے چی دے دم اعلانو که ارتالو که خریلے پی جنن نمونگ ارتالو کور دے اوران دا دیدا سی مثال دے لکا سڑے پا خزر آباندی کی دے وحی و آغا وی چی ہائے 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 آغا ویر کئی و دائے وحی لگی آئی منگا آغا خزی اندور آباندی رئی خی دی و منگا وی چی ہائے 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 دا آغا بے غیرت نن ستا پا ملک افطار پاٹیانی کی آغا خلق افطار پاٹی کئی چی سوک رو جی نیسی نا او بیا افطار پارٹی کی گی پا انٹرکان کے پا جان او ڈین او گرین او ٹلونو کے افطاری پارٹی دا تاسو پیمان ہو آئی چتانا چا خور او مور تختولی طالب افطار پارٹی خواندر کی منگ نہ خو اندوانو خوین دی او مین دی تختولی دی تاسو له شرم نه در نن ورشي ستا په ملک چې کوم حکمران طبقه ده یا دا سرمایه دار چې دي والله کوي پروا هم شته ای سره د خپلو هغه بیګماتو مازیګر ټایم کې صدر ته راولي یا مال روډ ته راوباسي که نه جی شاپنګونه پې باندې وکړي ای سره د کشمیر څخه بیا د غریب مور زامن مازیگر کے زگورم چی ٹی وی او وی سی آر پو گکڑی او کور تے اڑی دا غریب پا کور کے چی مور سوٹی تپی دا کچنے زامن او دا ڈم زامن مور پردے جامی وینزی پردی لوخی وینزی او زوی گانڈوی پا اگا باندی وی سی آری خی او دا شپی بلو پرنٹو نا پکی گو
نو قوم در تدا حالم جوڑ کرے دے پا ہر بازار کے دا عالم جوڑ کرے دے. حکومت در تا سنیماگانیم جوڑی کری دی. سنیما ولی حکومت نہ بندی زکا چھے ٹیکس دے علی او بیا دو مغا خلقو دی چھے دے چا حکومت دے تت کولیش یو بربن فوٹو لگے دلے دکاندار نے میں تپوس کو میں دا کم دلی ما دل د سنیما دے ول دا دا سی دل د سنیما دے چھ تم ور تٹ نہ شکو ہے ما تے نو عزیزانو عرض میں داو چھ دے دے ٹولو خبر لب لباب دا دے چھ اذا کان رب البیت بتبل زاربا اذا کان رب البیت بتبل زاربا فلا تلومن اولاده بالرقصی چه دا کور مالک پلار اگا دوپڑای غگئی نو که زوی یا لوری ورته گڑیگی نو زوی لور بیت ملامت کی چه تا دوپڑای غگئی نو که زوی دی لگت شو نو دا زوی گناه دشتا یا دی لور لگا گڑا شوا یا دی خزا لگا گڑا شوا زکا چه تا دوپڑای ماری خواب گڑی ماری گن نو چه دا ملک سربراهان دوپڑای ماری نو مونگ که ورطا لگ گڑی گو ملامت که وی اممه مونگ پده خوشحال کی چه ملا نسه روجه دا خام خاص بده پکاری گی دا سپینا گنده لفافهی ورطا آو کنا اللہ دے اسپین لفافہ کی او سلور پینزہ دے جنا سے لوٹو نہیں نو منگا ٹولا رو جد آغا پا صفت تے رکو او آغا کا پرانا اور اسخری سرونی ویشی منگو ایو داز برگا دکا چی مال لفافہ را کڑے وکا عزیزانو بیا دوی چه کئی مونگ تسترگو که خاوریا چولو دا پارا مونگ اونی سی دا سبزای وان تیپر اگران کلی اونی سی پولس والا مرامن مال مبرڑے گا دا اوخ پشان سوکنی سی ویجی دا بیٹنگن گرانی ملدہ باٹنگن گران دا کم دے نراغلی دا شی بنیاد معلوم ہوئی سرونم دا چرگان و ٹٹوشا بنیاد معلوم ہوئی دیکھو او گو رئی او با دا چت نراسا سی او زلی اس مکلہ ورکوم دا او با بندیگی بندیگی راسا سی چت او لیوے اس مکا چت بلے وین والا بو بندی کی کنا سبزی والے گرانا دا بنیاد سا دے بنیاد دا دے چھ پکم ٹرک کے رازی پاگا ٹرک کے تیل سوزی ڈیزل سوزی کنا سوزی آگا تیل او ڈیزل گران کڑی چاہ دی اب رکھوائے اسے دیوال تا ڈول کے وام چا گران کڑی نو کرائی با لارائی والا زیادتی چھ ڈیزل او تیل گران دی کنا با زیادتی ٹھیک دا نو دا سبزی چھ سکے رازی بیا یوریا کم سرا چھ ورکڑے کی گی پاغے باندے دا گورنمنٹ ٹیکس دم راو گورا چھ بورای دا لسو نسل روپو تا خاتلے دا ٹھیک شو بیا راشی آغا سبزی منڈائی تا پا سبزی منڈائی کے پا لارا ورطستا نور پرانگان ناستی دا کمیٹے چونگی ٹیکس چونگے یو یو چونگے دا کمیٹے پا دو دو درے درے کروڑا روپائی لیلام شوے نو پا درے کروڑا روپائی چی کم چونگی لیلام وی پا آغا چونگو چی لارے تیرے گی اگینا با دا سرکار ٹیکس مالی دا ٹیکہ دار بمتی علی
او اغا چونگی مارر او اسپیٹر سے با خپل رو جماعتیم تیالی نو چاگا دا, دا, دا سبزائی لارے منڈی ترارسی نو 2000 روپے خوپے دا سرکار ادا شی بیاراشی دا منڈی پڑانگانو تا تاسو ورشی دا فروٹو دا منڈی پڑانگانو گو رئی دا سی سار بدی چی لاس پی خویگ داغیا جیدادو نو گو رئی داغیا دولتو گو رئی پا دغا سبزی منڈی بیا دا فروٹو منڈی تا ورشی داغی دا حال چی دا سوات نا مالٹی رو چتی کی او تر پی خور رازی 2000 روپے پی تاکا میٹھائی و چونگیانو آغست بیا راشی دا فروٹو منڈی تا بیا ورطا دلتا یو بل تار پیٹو ناستے مشر چی دے اغدا سی دے لکا دا تارکولو پی پی تا دے چی واس کٹ ورا ہوست اغا دا فروٹو کریٹو نا بیا دا شپی پا بنگلو تقسیم شی بنگلے پی جنے خاوری پی جنے بنگلے پی تاسو بنگلو تا سکنیز دی پری بنگلے خدا کا چا دی چا تاسو بنگلو تا رسولی دی ورنیز دی خوشا او بیا جدا سی خڑم نی ببر سوبر ٹول گیرے گیرے چه ورشه نو خدای دی رحمو کی چه 400 بٹا پولیسو والی پا دی بنگلو بیا کریٹو نا تقسیمی دادا او ریدو خبری نکو مارشه پا خپل علی دلی نو بیای وی یو لو بلا سر ناست ٹیلیفون ور ترا اسلام علیکم حجی صاحب جو اسو کو نو نامه خوی ناغست زکا جا سڑے زپی جنا ما فروٹو منڈی والی ما تاوی چی داز ما یو دوستو سا کریٹو نی روڑی مالک دوستی نو پلانے ہو مال پلانے ہو سار لسخا مالٹے پا قوم خرسائی سار ما خام تالا یو خی مالٹو کریٹ درو لیگی سار لچار سکی نو مجسٹیٹ نیز دے ورد لیشی او نو پولیس نیز دے ورد سربا ٹنگن ولی گرانی بنیاد گو بینڈے پینز 500 روپے کلو بینڈے الگ بادرنگ دامنگ بار سبزی والا دے اور مائیو کلو بادرنگ رنگ پسودی ویل پدیر روپے انا لیل دا چاکڑی داد اللہ قہر دے پدے ملک و پدے قوم او بیا زور غریب لولے راغلے دے زکچ دے ملک فیصلے دے تقدیر غریبان کئی نو زور خدای دوی نو باس مالدار تی خبر میں کپا 500 روپے کلو بینڈائی شیم بنگلو والے خوڑے شی کنی شی خوڑے تمت تا پلاری نشی کپ 500 روپے یو ٹماٹر شی مالدار خوڑے شی کنی شی تا زچر تا دنیا منیا استعمال ہوا یا چرتا دغا آغا دانی دانی سی دا سرو باٹنگنو پزے استعمال ہی مال دا سی وڑی وڑی اگدی اگدی دانی انار دانا انار دانا استعمال ہوئی باٹنگن نشی نور بدزان تماشے کا نو گناہ دا چا دا او سزا چالا ورکڑے کی گناہ دا سرکار دا دا لرگے دے ما پا 10 روپے اغسطے دے نو زما دا حق دے چی پا 2 لسے خرس کم کنا دا زما حق ندے چی زد دکان میں نیولے کرائی ورکوم تول اورز ور تناستیم نو دا با پا 2 لس خرسوم کن او تراشی او ما چالان کی چی دا پا 2 لس ولی خرسے نو تا مالا پا 10 راکڑے ولی دے چی زی پا 2 لس خرس نکم آنکم
سر باٹنگن کا دکاندار پا سور لس روپے کلو خرسائی ناغتا پا دو لس پریوتیم دی کنا او چاچانا ور تا پریوتی دی اگیل نزدین شی ور نو کم ملکی چی دے انصاف دا حالی او دا ظلم پکی دا حالی یا بس کی اس قصابان و ہڑتال کر دیرے خکڑی خیز ککڑی چھ دام پورا دی واللہ چھ مردار اس پی ایم خرسی دی یو قصاب دے شل کال اوشو چھ زاغل لاس نوار کو پا ما خراش استنی مشی کے ویم چھ خدای تگورا لر ایمان ازا مردار اس پی پا مون خرسا کری پا خدای قسم چھ دے قوم دا سپو وخی دا گڑانو پا نر خرس کری دیکھ بیا انگریزانو آڈر روکڑو چھ دا گڑانو دا اندام مخصوصاو دا خپو دا نوکے دا با ترغی زورن دی چھ ترسو وخ اخلاس شوی نی زکر چالال کڑی سپی بیا دا نرائی وخی پا زیبان خرس ہو دلتا یو مشہور کبابی دی دنیا ور خلاص دنیا التا موٹر پنچر سو کے ناستما آ دکاندار تمہیں وہ چل کر دے کبابی نہ ہو بتا سو وہ چیجی ماں ہو پنز کالو شو چدا کباب نہیں ہو مال والی ویل میں خا میں مڑا شو ویل درا تو ویل چمال ہے راک ویل مال چمڑا شو وی تی غم مکو وی امڑے نے سر مینو وستو پ فریزر کے کے خود ناگے اور ازوا او ویلے پبل اور دے کے مکڑا بس اخپل عادت ور سراو کو لا کباب پہ خال کو خرو لو پکی مال ایم ویلیو زر روپے راک دے حد لبیا دا قوم ظالمم اس دے کا صحیح کار کئی تے ورتا نہ پرے یو قصاب چی میں خوالی پا منڈائی کی دا منڈائی زمکہ سا کمی گی چاگا کمیٹائی لیلام کرے دا او پداغے کمیٹائی ٹیکس لگو لے دے پا اگا میخا چی کمک چاواغستا نو یو میخا چی دا قصاب موگی ترا رسی زر روپائی پی دا حکومت ٹیکس لگے دے بیار سڑے چی ورزائی ورتوائی مال پستا وخرا مال پستا را او بیاد کلی خانان چی ورشی ای خانان ورتا دست چی خان پا خیر خان کم زین ادار کم وخرا او بیاد پستا تی کرا پی دا دوکی بدا کساب سکی تاسو انصاف ہو کئی لوگوں میکنن دادو کے بچے کہ چار یو پستی تھی کہ گواڑی دادو کی بدے کم خوڑی نو بیا خانان چھو خیلہ ورش بیا خان دکان تا ورو خیجی دے جانا پریکا دے جانا پریکا بیا غریب سوے لیم نو آڈو کی مڈو کی بیا پا مونگ خوار ورا خار سکی تیالم را اس پیرخ پرون را تیو خزے وے خدے چدا کسابان خدای غر کرمال والے وے ٹولا ڈو کی بیا را کول ما ور تل مال خور هغه خو اصلي کار کولو کنه ول ول مال غور ټول پاډو کو کی غور غور به در کول چ لگا خشی تیکا کې خو غور نه او ول غور خو به کټوای ډیر وا دا وطن دې نازیزانو دونوں طرف سے آگ برابر لگی ہوئی دونوں طرف من پخپل زے ظالمان یو وسم نشتا او کمران طبقہ پخپل زے ظالم ادا وسی قوم پخپل زے ظالم دے وسی نشتا چہ سمرہ وس تے عمرہ کئی آچہ سزیات نہ کئی آئے وس نشتا تا سو گو رہی اس چہ باروزے ہو دے بالا مانے دے چنگی سردہ سے تاوے گئے دل تے کندہ کنستے دا او پختنے والا سوک نشتا دانوئی چی دش پیپر سوک ماشوم ور پریوزی سڑے با پریوزی
بس کند اکڑی دا سڑی تی تری کد ٹیلی فون دا پارا کند او کنی ٹیلی فون لا کند او کنی او بس آخاور دا سی راوار کپا که ٹراکون خطو کپا که سڑیون خطو کپا که آرا بلا کسوی گیس والا کند او کنی اے دا چرگو مرز در تراش آریو لوٹی نخپار دا دی ملک داسی مثال دے لکا دا سرک منس کی کانے پروتی لارے و موٹر پیراسی شٹیرنگ کٹ کی ور سر داسی تیرش داسی یوم نکی چی ور تو ادری گیو دا کانے یو طرف تک چی سوک پی تین دکو نوی داسی سوک کئی دا سوک ہوئی پا ایمان ہوئی از برگانو سا ایمانو کستا کال و برتا کال والی پلارا جزے کانے پروتی نو اے پتی داسی داسی نکی چی او طرف تے نو آر طرف نا ملک دا خدا قہر رانی والے آر طرف نو اس بنیاد تراشی ماملہ ٹولا دا خدا دا ٹولا اور چا سارا چی سکی گی دا غد زڑ متعلق کی زمونگ زلونا خدای تا معلوم دی چی تالا میں وست ندر کرے دے کمی وست در کو شیخ سادی چا خود وی گربه مسکین اگر پرداشتے گربه مسکین اگر پرداشتے تخم گنجشک از ہوا برداشتے وی کدی پیشو غریب چرتا وزر لرلے غریب پیشو پی کرے یو خو خسر با پیشو یو ماندگای گوندی پیشوی غریب عجزا گوندی اس چناستی دی سڑی پی رحم راش شیخ سادی وی کدی غریب او دی مانده پیشو چرتا وزر لرلے وزر دی ورطاو لگو پا ہوا که با دی مارغانو بیڑا تبا کی کنا یو مارغا با تی بچ پاتی شو یو مار نمونگا غریبی پیشوگانی دا چی لک خیو وزاری منیشتا وزاری در تلگوم تاسو بیاد زان تماشاو ما تاسو کی ولی دا چی غریبان وی در اوٹای درکم نلگی دو خزم سپین بورکی پسارو لی اوس چی پر اوٹای مارش وی پیسے در سرارال خزم بربند دکری ام کرکا نا خزو نمبر کی کو ذکرے لوان ڈیم تے جوڑے کرے پلار روانی تبتی یو طرف تکی ابل اورد کور رواتم یو را باندی رالا شرالا زرتی یو طرف تشو بیڑا دی غرکش سمیو کٹائیو نتاسو وزاری نیشتا چی وزاری اس دا زمان دا کور خبر ندا قرآن ویلی دی چه لو بسط اللہ الرزق لعباده نو لبغاو فی الارض خدای وی که دی قوم رزق زو فراخ کم نو دی بغاوت کئی دا چا رزق چه فراخ کرده دی او گوری که نا دا خدای نا سمر باغیان سمر سرکشت نو دا دے وجنا عزیزانو خدای ترجو شئی خدای ترجو شئی یواز روجنا ٹول کال دا خدای سر تعلق تڑی او تعلق پیدا کئی چی دنیا و آخرتم دوارا خش کینی تبا بشئی غرق بشئی چی غموہ ہے چی حکومت تے او پلانے دے حکومت تے خدای پا اغا خر سہلابی اوڑے کی چی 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 نوم و نشانی پاتے نشان ما پدری سلوی اخکالا که ده سڑی ده زوی حکومت لی دلیا ندینو دی حکومت نبچه گیلا کو مون خون لی ده چه چرتا یو خزاوا پنزوس مرو نیکلی خزاوا ارتیل دا سکه بیختی ویسا ویل کور ورانشا چه کم یا حکما جوڑ می ور سر رانش ویل سچالی پی ویخو یا وگ نئی یا پوزا نئی یا سترگا نہیں یا لاس نہیں یا اخپا نہیں سب بونڈے سونڈے
په مونږ هغه چل دی مونږ هغه خزی پنځوس مړو درې څلوېښت مړونه مو کړه وار یو چې راشي بونډی صحبت طلاق لګیا یو سره مو جوړ راغی چې د یوې روجی اجر د دې څومره دی نو هغه اجر چې دی هغه دې وخت کې دې مسلمان قوم ته پته لګېدو تصور هم نشي کېدی ځکه چې د دې لوی اجر چې دی هغه د معشوقې په لاس به د روجې ثواب روجه دار له ورکړی کېږي اوس د معشوقې د لاس د ورکړې خوند چې دی هغه خو د عاشق نه پوښتنه کوه نو موږ نه څه تپوس که نه چې موږ اوس موږ نه عاشقان یو نه معشوقې شته دا خو عاشق صادق نه تپوس کوه چې د معشوقې په لاس عاشق ته کوم شی ورکړی شي د هغې خوند څومره وي او د هغې مزه څومره وي اورنګزیب بادشاه د هغه وزیر اعظم لیچی ورته وایي یو میوه ده لیچی نو بادشاه لیچی خوړه او دا وزیر اعظم راغی نو د بادشاه د لیچی او سو دانې راواغستې او په خپل لاس یې وزیر اعظم ته ورکړه چې ورځ تیره شوه نو سبا له ټول سلطنت ته وزیر اعظم خیرات وکړو ټولې بادشاهي ته وایي چې راځئ نن ټوله بادشاهي د وزیر اعظم خیرات ته خورئ چا ته تپوس وکړو چې صاحب زوی دې شوی دی څه چل شوی دی هغه وایي تپوس یې مه کوه دومره لوی کار شوی دی چې زه حل نه شم ویل څه شوي دي وایي په ما دا مهرباني خدای کړې ده چې بادشاه په خپل لاس ما ته د لیچي دانې راکړي نو کجا زه او کجا د بادشاه لاس نو د بادشاه د لاس پالی چې دانو باندې د خدای دومره شکریا ادا کوم چې د ټولې رایت ته روټای کو اندازه کوای بادشاه هم انسان دی وزیر اعظم هم انسان دی مثال داسې دی لکه زمونږ غلام اسحاق خان صدر دی او دا بل خریل وزیر اعظم دی صدر صاحب د لیچی دانې وزیر اعظم صاحب ته په خپل لاس ورکي او نواز شریف ټولې بادشاهي ته روټی وکړي چې هله کجا زه او کجا د غلام اسحاق خان لاس داسې چل شو نو عزیزانو د اورنګزیب په لاس خو وزیر اعظم ټولې دنیا ته روټی کوي او جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا حدیث قدسی دے فرمائی چی اللہ ما تاویل چی الصوم لی و انا اجزی بیہی اے حبیبا روجہ زما دا دا روجہ دا زما دا و انا اجزی بیہی او دروجی جزابا د قیامت پورز با ز پخپل لاستا امتیانو تور نو چه خدای سنگا دے نو دسی بے لاسمی نو گرزی ور پسی لٹا ہوئی ہے نو تا سو خیال نا آیو گڑباو
گڑے سرولے دا موسیٰ علیہ السلام زمانہ وا اور ادلی اوچے دا سی او خدایشتا چے دا ٹولا دنیا جوڑا کڑے دا اسا دیر زیاد خیستا ہم دے نو گرزے دوز گڑے چیلے پزے پریخی دی چی یا اللہ تا بچرت ہے چلک خودے غارے باس یا اللہ تا بچرت ہے چلک دی خکل کم یا اللہ تب چرتا ہے زمان دے دے گڑو دیر خپائی دی چلک در ماندے اس کو یا اللہ تب چرتا ہے ستڑے شوے بے دیر چلک دی چاپی کم شپن دے کمکل غندے دے موسیٰ علیہ السلام پیرا پیخ شورتے چوت کافر دا سوے تو غوار لفظ کی جدے اللہ محتاج ثابتے او اللہ دے احتیاج نہ منزح او مبرادے پا دیکھو تا کافر شوی وی چی کافر شو میلے ہو وی جی دا ما خوش پیتا کالو شو چی دا دغا وظیفہ کو موسیٰ علیہ السلام ورطا ہوئی جی شپیتا کالو شو چی بیختی ہوتے آگا گڑی مڈی پا زیب ریخ بیو لارو پیو کندا کی الٹا سملاستو اویل خدای نوزت سخا باریم چی تا چنگا خدای و چنگا یادو الگوار ما تا خو اللہ کا پتا او مال چی پا بنی آدم ہو که با یو خیستا گوندی بنی آدمی دا با خوده اینو نو موسیٰ علیہ السلام تا وحی ہو شو وحی ور تا ہو شو چی اے موسیٰ تما دے دو پارا دنیا تا لے گلے چھ مانا یاران جو دا کا ما دیل لے گلے او کتا ما دیل لے گلے چھ ما سر خلقو یارانا پیدا کا اشپون خوز ما یارو آسمان نا خبر والا اس اندازہ کوئے دا اشپون پا ظاہر الفاظ دا کفر دی خوچ زڑا دا کفر ندے نو فیدہ پی چا مرتب کی زمونگ ظاہر الفاظ دا بزرگائی وی لبادم دا بزرگائی پا زانا چولی او پا تیرا دل تو ہے سنم آشنا تیرا دل تو ہے سنم آشنا تجھے کیا ملے گا نماز میں او چزڑا دی بت خانائی او ولار پا مانزا باندے نو دی منس کے بتا تا سمیلاوی گی ہاں جی نا منس کے نئے ولار خدای نا دے بنی آدم جوڑ کو کچھ انتا اندرونی لنک صفا دے نو پاس نا خبر رازی چیو موسیٰ آ سڑے زما یار دے ورشا غز پی جندل سمنے ما رازی کا او زما دلی دو او زما سر د دوستای چل ورتا ہو خیال تاسو خیال را نو عزیزانو عرض میں دا کولو چی معاملہ ٹولا دڑا دا ٹولا معاملہ دا گیرے ندا معاملہ دا حج ندا معاملہ دا پٹکی ندا معاملہ دا چوغے نہ داؤ دا جبے نہ داؤ دا خلوت دا ٹال فراڈ او دوکت کتا سو خیالو کئی باز صاحبانو دا سی پٹھے دار پٹ کی ہوا جی دا سی درے کس میں کت کڑی لی دل اندی دا سی پٹھے دار ہوندی دا گئی پا دے دے راوستی پا دے دے دا شید دلی دا سی دا کڑی ہو بیا دا سی دوپٹا ہم کڑی معاملہ دا ظاہری روپ جوڑو لو نا دا معاملہ دا زردہ ان اللہ لا ینظر الی صورکم اللہ ستاسو شکلونو تا نگوری چچا دا خر ٹاٹ پاٹ کی شکل جوڑ کرے نا
ولا ينظر الى اعمالكم او نستاسو عملونو تگوری چاپی دی راوسته دی او سیبه دی دریش پو ختم دی ولار دی وافزم لگیا دی غلاز غلوز جوڑ دی دی عمل تم نگو گوری چه تا لا ينظر الى صوركم ولا الى اعمالكم ولكن ينظر الى قلوبكم الله گوری ستاسو زړونو ته دی ته گوری چې زما متعلق ستا په زړه کې څه دي نو عزیزانو خبره د زړه ده او زړه څه شی دی زړه د خدای کور په کار لکه مولانا روم وایي چې بخدا کسی نا امرا بخدا کسی نا امرا بشگاف جان بیرون کن بخدا کسی نا امرا بشگاف جان بیرون کن که درون خانه تو دیگر چیکار دارد که درون خانه تو با خدای قسم زما دا سینه اوشلاوا او زما زړه بار رو باسا بیا میړه سیری کا او دننه پکی او گورا دننه دا زړه پا نکته کی او گورا خدایا زما دننه د زړه نقطه چې دا خو ستا کور دی نو چې ستا کور دی په ستا کور کې د بل چا څه کار دی چې دننه راشي بل چا څه کار ربه دې د خدای کور جواب دې څه کوي دی زبا حق نے سنائے مصطفیٰ کے واسطے جواب دې آر وقت دا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درود شریف ہوئے اور دل دیا حب حبیب کبریا کے واسطے زردیم دا حبیب کبریا دا پا تو خوب سجدہ ہم کہیں تندے بل لگے پزم کا سجدہ کرنا ہو تو یوں کر سر خدا کے واسطے اور دل مصطفیٰ کے واسطے سجدہ چیو کی نو تندے دا اللہ نہ سوا بل چا تلگول کفر دے تندے بدے خدای تلگولی خزر بدے جناب محمد رسول اللہ یو سڑی قسم خوڑ چه کما آغا درود نوی چه کم درود خدای تا دیر محبوبی نو پا ما دی خدا پا دره کانی طلاق او سریان شو چه درودونا خود دیر دی او کم درود دا سی دی چه خدای تا دیر محبوبی راغلو امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیه تجید او غرجم دا سی قسم می خوڑه دی او خدا می طلاقی اغه وی د امونس کی چې کوم درود دے دغه نو چت درود اړو بلشتنا دا وای نو بس خدا به طلاق نه بچ شي اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد ٹھیک شو نو سرب دی خدای ته او زړب دی جناب محمد رسول نو عزیزانو خبره دړه ده خبره د ظاهری بیروپیت نه ده او د ظاهری رنگ ټنګ نه ده خبره دړه ده اوس د روجې مقام ولې دومره اوچت دی په ټولو عباداتو کې حج نه اوچت دی منځ نه اوچت دی زکات نه اوچت دی نو دروجی مقام اچت ولی دے
زکا چه حج کی ریاکاری رات لیشی ٹھیک شو کہ دیشی تا حج دے دا پارا کڑے چه خلق راتا چشے ہوئی لا چه دو حج چاکڑی ہوئی الحاج کنا الحاج پلان خان او چلا عمرائیم ور سرکلی عمرے للار شی دے روجہ کی ڈیر زی ایو تمہیں وی صلح تلے میں پا دے روجہ کی دا روجہ ماتے ڈیر مزے داری دا غز ہے اے خدای دے مال کو روان کہیں نے روجہ ماتی پسی دے او چرا شی تازہ گیرا کلا کی پا کراچائی کی او بدا سے خوایا مخرا روانی دیر دا اس پا عرشی کی حج کی عمرہ کی زکات کی منز کی ریارات لیشی منز دے دا پارکے چی یرا خلق داؤنوی چی دا بلماز دے خلق داؤنوی چی دولت ور سر ڈیرو حج اونکو خلق داؤنوی چی زکات ور سر ڈیرو پیسے ور سر ڈیرو زکات ورنکو خلق دیکھ ریارات لیشی اس تاسو دا جماعت کی جی سمرا خلق ناس کی تاسو ٹولو روجہ دا تاسو وائے بیمان چی یو سڑے دا جماعت کے مخامو غسل خانہ دا دی تننا وطی دا او دس یا استنجا پٹے نیت باندے او دننا دے لگی او بو اس کے لیے چاہتا پتہ لگی